اګدم بدی وطن ګام په ګام د خپل استوري د امن پرم جو بد کړم دوړ سترګې توري د اسمان د شنو او بو بدی په وچا خاور خور کړم سپیرې دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري نو موږ نه یوازې د هلمند محترم و مجاهدینو او عام ولس ته دا داد ورکو ټول افغانستان ته انشاءالله دا داد ورکو چې په ژر تر ژره به په انشاءالله په افغانستان کې داسې اقتصادي تحولات راشي چې دوی به خپله هم ورته اریان وي ځکه زموږ یو داسې غیرتمن ولس دی چې دا کم اوس د دنیا څخه کمې مرستې راځي موږ د هغو مدنۍ کوو دا ملک په مرستو په فکر او په دې باندې اباچېدلی نه شي تر څو چې موږ په خپل ملک کې اباچي ونه کړو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند د کجکی بند دویم فاز پرانیست د دغه پروژې پرانیست غونډې ته محترم الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند وویل نړیوال زموږ وطن آباد نه کړ بلکې وران یې کړ او اوس یې موږ په جوړولو بوخت یو دا وطن د پردیو په مرسته او خیراتونو نه جوړیږي خپله به خپل وطن په خپلو تولیداتو آبادوو د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په یاد پرانیست غونډه کې د اسلامي عمارت پر مسؤلینو غږ وکړ چې تر خپلو شخصي کارونو د ولس کارونو ته ډیر متوجه اوسي او ستونزې حل کړي ځکه په خبره دا هغه ملت دی چې د اسلامي نظام د راتګ لپاره یې ډېرې قربانۍ ورکړي او دا قربانۍ باید هیرې نه شي د یادولو وړ ده چې د دغې پروژې په پلي کېدو سره د کجکی بند د برېښنا ظرفیت له 150 څخه 150 میګاواټه ته لوړ شوی چې پر هلمند سربیره به کندهار ته هم برېښنا ورکړي ناخواله بدی نه پرېږدم په غېږه کې ستا نورې سپېرې دشتې بستا په سرو ګلونو کړم سمسوري سپیری دشتی بستا پسرو گلونو کړم سمسوري اګدم بدی وطن ګام ګام استوري د امن پرم جو بد کړم دوړ سترګې توري د اسمان د شنو اوبو بدی په وچا خاور خور کړم سپیری دشتی بستا پسرو ګلونو کړم سمسوري